بسم الله الرحمن الرحيم بینن راغلی ما کم چې شهدا یادګار دی د ترکی په 15 جولای باندې چې 2015 کې د دیپ جمهوریت باندې کم فوجانو ټیک کړي واغې زیتنن راغلیو دا غی په یادش کې دی ته پارکوم جوړ کړي دی هغه پر پنیم ویزټ کو نور بس هم پاګه باندې کوخه د ټول نه غټه خبره پکې دا و چې کله دیپ جمهوریت باندې د غیر جمهوری قوتونو دیپ جمهوریت باندې ټیک وکړو نو عوام او پولیس په شریکه باندې دغه مقابله کړي نو ست سوچ کوا چې په یو ملک کې د پولیس څومره اهمیت پولیس ډیپارټمنټ چې څومره پاور پولی نو دا څومره بستا ملک صحیح چلی لکه ته وګوره د بهاول نگر چې دا کوم واقعیا و په هغې کې آرمی رالیږي او په پولیسو سره دا عمل کوي اوس ته سوچ کوه پولیس خو یا ښه کوي یا بد کوي هغه بېله خبره ده خو زموږ په ملک کې غیر جمهوریتي قوتونه دومره مضبوط شوي چې هغوی بالکل د دې خبرو کیر نه کوي چېره زموږ به سوکي او زموږ به سوک تپوس وکړي دن نمزو دی میوزیم تا او دا دومره خلک چې تاسو وینئ دا د ټولو خلکو د دې میوزیم مقصد هم دی مقصد هم دا دی چې د دې کوم دا ینګ جنریشن دی چې دې ته وښي چې بایي د دې کرتوتونه څه دي د هغې نه خبر کړي دې میوزیم کې تاسو وګورئ دې ګاډو ته وګورئ او دې تاسو دې دغه ګاډي دي دا ورته خلکو د ټینکونو مخې ته دا خپل ګاډي ورته ودرولي او په دې ګاډو کې خلک هم شهیدان شوي وو تاسو بیا د دې بوټانو ته د دې سپلو ته دا ټول هر څه سره د هغې شهدا وو دي بل تاسو که په دې پارک کې بهر نه نو په دې کې چې څومره شهیدان دي در یو شهید دپاره یو یو بوټی لګولی دپاره د دې چې دا یریږي نه یو خو به هغې ته ثواب هم رسي او بل دا چې دا یریږي د دینه نه نو خپل شهدا خلک دغسې یاد ساتي زمونږ پای کې خو صرف خو شهیدان کیږي نو صرف په د اسټبلشمنټ کسان چې کوم مړه شي هغه به شهیدان وي عوام که مړه شي هغه شهیدان نه دي زموږ په ملک دلته کې ټول دا صرف عوام مړه دي او صرف پولیس مړه دي او دوی ښه په زبردسته طریقه سره مقابله کړې او دوی قوتونو ته یې ښوولي خو تاسو چیرې بیا هم رالی نو بیا به هم ستاسو سره موږ دا چلو نو ملکونه دغسې ترقي کوي او اوس تاسو وګورئ اردغان چې تاسو په کم ځای کینئ د هغه سره به تاسو لیفټ رایټ ته چېرته آرمی والا ونی نه لیفټ رایټ په دغه سره چېرته اسټبلشمنټ والا خلک ونی نه صرف د عوامو نمایندګان بل دی نو ځکه یې ملک په ترقۍ روان دی او ځکه یې په دنیا کې قدر دی ځکه د عوامو سره عوام هم د دې دپاره بیا قرباني ورکولی شي عوام هم قربانۍ ته تیاری عوامو ته پتی چې دا ملک زمونږ دی او کم خلک چې تلی دا زمونږ په ووټونو زمونږ په خوښه باندې دغلته تلی کم خلک چې فیصلې کوي دا مونږ لیږلې او دا فیصلې زمونږ په خوښه باندې کیږي نو ملک الو ترقی کوي نو زمونږ پای کې خو بایي خبره الټه ده لیږلې به دې اوسو کې هغې خو پاتې بوي لکه فام 47 او 45 دا څه قصه ده فیصلې ته مونږ ووټ ورکړو زمونږ د ووټر څه ویډیو نشته تا لیږلې یو څوک دی فیصلې د لبل څوک کوي نو د دې ملک په څو قدر څه وکړي او د دې ملک دپاره به څه قرباني څه وکړي نو مطلب زما د دې ټولو خبرو دا دی چې ملک ترقي وکړي چې کله د جمهوریت جمهوري خلکو منلی شي او کله فیصلې جمهوري خلک کوي کله فیصلې عوام کوي نو تاسو په خپله باندې سوچ وکړئ چې زموږ په ملک کې څه سچویشن دی او دلته څه سچویشن دلته کې څنګه دی او یو ملک ترقي ولیکي تھینک یو سو مچ de manada akıldan aklına koşan cengaverleri.